د تيمم طریقه صدا چې کله وبني الجواب تيمم مسائل تفصيلا زما درسونو ته رجوع کوي کتاب الطهاره بلوغ المرام کې کتاب الطهاره مشکات کې او درشان د صحیح بخاری په دوره کې چې کوم د طهارت مسائل دی پای کې وګوري مفصل بنګه طریقه ذکر کړی ده. مختصر جواب دلی دائره چه حدیث کی دیس رازی پس صحیح بخاری سے مسلم کی دا حدیث دے چه اکس دا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ پس راگے و تیوی وی وی زد جنابت پا حالات کی مبر اثر نیشتی نو عمار بیا عمر بن خطاب تا دا خبر رایا دکڑا وی تا تا ندی یاد چه منگ پیو سفر کیو عمر تا وی نو تاوی منزو نکو تا منزونکو اما انا ولی منزونکو زکی چی دا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ دا وقت پر دا رائیو چی تیموم آغا انسان دا پار دے چی پا دباندی چاردام لازم شوی غسل نا نو عمار وقت دا خبر رائی دے چی ماسی چلو کو فتماعاتو زپا خورو کی ورگڑی دا دا اجتحاد کردے اقبل چی سنگ چاردام دا پار سڑے ورغو لسونو باندے و مخ باندے لاس راکایی نو پا دی غسل کی خطول بدن مای خلق و باڑی نو بس دا طولی خوری و مخفل بدن لگن آقا پا دی خورو کی ورگڑی چی بیرا گئی پیغمبر تینو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کانی یک فی که حادستا دا پار خدا طریقہ پورا وا فضرب النبی صلی اللہ علیہ وسلم بی کفیه الارضا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا اقبل ورگوی دو طریقہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نگورا صحیح بخاری صحیح مسلم کی حدیث تے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا دوان ورگوی دی خور لرواد چوال ونفخ فیہما او بے بگی پوکے ہوکو چوفی ہوکو دا پوکے با علا کے چکلے ستا پلا سنو پوری خور لی رنگ خاتی لیکن بعض روایتونی کو سردہ نرائزی دا بدیسی جمکی خور خاور کمش او که برابری بے سید ثم مسح بهما وجها او بے پخپل مخرخ کودو وکفیه بے پا دی ورغو مانی دل سونو دا شاگانی دا پا دی راخ کودو دیس بس وز دا حدیث پا سید بخاری سید مسلم کیا دا کم چی مکتاوستا جکر کو او دا طریقہ دا مختصر مختصر طریقہ واضح طریقہ آسان طریقہ اول دا یاد کئی چی یو درب دا لسونو با یو پیر را چیز ما کیره دو دربو خبر کمزوری دا چی مخ دا پارا با یو پیر لسون روا چی بیب لسونو دا پارا اگر کمزوری طریقه دا راجح دا لس روا چیو بیب مخ دیسی را کاری بس سخب آسان بیر را کاری یعنی چی تری گیو بازوی وی دی گیره که با دن گوتی ووه و دسترگو پا دی گوتونو که با گوتی ووه و پوزی که با گوتی دا غسلی دا خورو ندکو او دا خو رخصت نشو تیمون رخصت تی تیمون سده رخصت تی اسانتیا دا دا او تا خبر خگر آنکل او بیا بوی دویم زربه دیسو با دویم پر بلاس راو دی احدیث که دویم تذکره نیشتی بس بیا بزیسی دا ورگوی دلسونو به اشاره که تیمون ختم شو او دا طریقه کمزوری دا چی با دویم پر بلاس روا چی او بیا با دا لسونو بانی دیسی راک او بیا با دیسی دیسی دی سنگلو پور دا سنگلی با سرم طوری دا اکی دا طریقه کمزوری دا دا صحیح بخاری صحیح مسلم روات اسان طریقه دا سو که وزان تگرانی اگا جدا خبره دا او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نا صحیح طریقه او راجی هم دا دا محققین و علمام دیل ترجیح ور کرده دا چی یو پیر بلاس را چی خاورو لی که خاوری دی پلاس پورین خطوی پوکی و پوکیو کی او که نوی بس سیده بی بی پا مخرا که گی خب آسانه دانی چی گیره کی گوتی ہوئی و پوزه کی گوتی ہوئی و دسترگو با گوتونو کی دا بگی نیشتی او بی بی دلسونو پا دی شاگانو را که گی بس خطو تیموشو اگر باز کسان دی چوی چی مسح اوس مسح رخصت تی کنه دی رخصت تی پا جورابو بانی پا موضوع باندی نوشی سڑی ون خیلی دالی گیای دا جورابو طول علم دکی اندی نخدانو چی دا جورابو اشتی و اخبی انزلی
طریقه دا ده چې ته د ګوتې دي د خپو د ګوتو په سرونو کېږو دې سي راکاږه کعبین پورې دې سي راکاږه بس ته پېشانې دې سي راکاږه اسان دی دا دین ما جعل علیکم فی الدین من حرج الله په دین کې به موږ سختیا نه جوړې نو بعض خلک د خپل کم علمۍ د لاسه خبره ګرانوي والله اعلم.